نبی صلی الله علیه وسلم د صحابه په باره کې فرمایي چې چیرته تاسو د احد د غره عمره نفقه وکړئ صدقه وکړئ نو د هغې یو مدي ته ستاسو نه رسېږي ځکه چې هغې کله کوم عمل به کوو ډېر په اخلاص باندې دی کوو د صحابو ډېر لوی شان دی په دې کې اوس موږ خبره نه کوو د هغې ډېر لوی شان دی خو لیکن دغه صحابه دومره بې خطا کېدله یو ځل نبی صلی الله علیه وسلم یو صحابي دی راځي نبی صلی الله علیه وسلم ته عرض کوي چې یا رسول الله ما نه ګناه وکړ او ما باندې حق قائم کړ نبی صلی الله علیه وسلم ته هغه خپله هغه ګناه د هغې وضاحت وکړي چې یاره یو ښځه وه هغه چې دی ما خپله کړه غیر محرم زنانه وه هغه یې خپل کړې وه نو هغې سره بیا چې دی ډېر زیات سوچ پیدا شوی و غم ورسره پیدا شوی و نبی صلی الله علیه وسلم ته راځي نو د مانځه وخت و نبی صلی الله علیه وسلم چې دی په مانځه باندې ودرېد او د مانځه نه وروسته بیا دا صحابي ورته راځي یا رسول الله ما څه ګناه په ګناه نه ما خو ما داسې ګناه کړې ده چې زه د حد مستحق ګرځېدلم چې په ما باندې حد قایم شي نو د الله رب العزت د طرف نه آیات نازلېږي چې اقم الصلاة طرفي النهار وزلفن من الليل ان الحسنات يذهبن السيئات الله فرمایي چې کله انسان لمونځ ادا کوي دا پنځه واړه لمونځونه په اشاره په دې آیات کې شوې ده الله فرمایي چې ان الحسنات يذهبن السيئات دغه حسنات دغه نیکان چې انسان الله رب العزت ته لاړ او اودس کوي او دا څنګه وروسته بیا الله ته ودرېږي دغه نیکان دا د دې باعث ګرځي چې د هغې هدف ګناهونه ورسره نه ګوره دغه انسان دغه ګناه دغه ګناه چې ډېر زیات فکرمند و ډېر زیات غم و ورسره نو کله چې دا آیات واورېدو دا آیات نازل شو نبی صلی الله علیه وسلم ورته دا آیات واورو نو ډېر زیات خوشاله شو دا صحابي نبی صلی الله علیه وسلم ته فرمایي چې یا رسول الله دغه حکم صرف زما دپاره دی نبی صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي چې نه دا لامتي کلهم زما ټول امت دپاره دغه حکم دی.